نظم عرض دا وای جنگ د چا زامن کوي. شاعر دا قیس هاشمي صاحب وای د ملا زوی جنگ ته تللی، د باچا زوی جنگ ته تللی، د کوم پیر زوی جنگ ته لاړی، د اغا زوی جنگ ته تللی. د ملا زوی جنگ ته تللی، د باچا زوی جنگ ته تللی، د کوم پیر زوی جنگ ته لاړی، د اغا زوی جنگ ته تللی. په وکیل وزیر او خان کې د یو چا زوی جنگ ته تللی. په وکیل وزیر او خان کې د یو چا زوی جنگ ته تللی، دا د بل زامن چلیږي، دا زما زوی جنگ ته تللی. خو یا ستا زوی جنگ ته تللی یا زما زوی جنگ ته تللی، موږ په خپله ملامت یو، لاله ګله ملامت یو. جنگ ته څوک خپل بچي لیږي، جنگ ته څوک خپل بچي لیږي. باچا خپل زوی جنگ ته لیږي، ملا خپل زوی جنگ ته لیږي، پیر به دا قرباني ورکي، اغا خپل زوی جنگ ته لیږي. په رهبر دې دا باور شته سبا خپل زوی جنگ ته لیږي، دا د بل زامن چې لیږي همدا خپل زوی جنگ ته لیږي. خو یا ستا زوی جنگ ته لیږي یا زما زوی جنگ ته لیږي، موږ په خپله ملامت یو، لاله ګله ملامت یو. زیان په جنگ کې چا لیدلی، زیان په جنگ کې چا لیدلی، د باچا کور پکې وران شو، د ملا کور پکې وران شو، د کوم پیر کور پکې وران شو، د اغا کور پکې وران شو. دا مشرانو ته ځیر شه، د یو چا کور پکې وران شو، هم مدا کور پکې وران شو، هم مها کور پکې وران شو. خو یا ستا کور پکې وران شو یا زما کور پکې وران شو، موږ په خپله ملامت یو، لاله ګله ملامت یو. تو خدای ملامت څوک ده، تو خدای ملامت څوک ده. باچا ولی ملامت ده، ملا ولی ملامت ده، پیر صاحب هیڅ ملامت نه ده، هغه ولی ملامت ده. دا وکیل خو موږ وکیل کو، دا وکیل خو موږ وکیل کو، نو بیا ولی ملامت ده. دغه خان خو په موږ خان ده، په چا ولی ملامت ده. دغه خان په موږ خان ده، په چا ولی ملامت ده، په ما ولی ملامت ده، په تا ولی ملامت ده. موږ په خپله ملامت یو، لاله ګله ملامت یو. موږ په خپله ملامت یو، لاله ګله ملامت یو. ملامت په خپل ملت یو، کیسه دا تریخ حقیقت.